سبحان الله پاک دی الله عما دهغی خبرو یصفون چی دی بیانی الا عباد الله المخلصین ما سوا د بندیانو د الله نه چې خالص شوی دي فإنكم وما تعبدون ما أنتم عليه بفاتنين إلا من هو صال الجحيم يقينا تاسو أو هغا چی تاسو ارابلی ما انتم نئی تاسو علیه خلاف دا اللہ نا بفاتنین گمراہ کون کی الا مگر من حغ چالرا هو صال الجحیم چی دے دندکی دو والد جہنم تا تاسو او تاسو معبودان باطلا تاسو ہی سوق نشے گمراہ گولے ما انتم نئی تاسو علیہ خلاف دا اللہ بفاتنینا گن کیا چولو والا بفاتنینا گمراہ کولو والا تاسو او تاسو معبودان ہی چالا گن کی نشے چولے ہی سوق نشے گمراہ کولے دا توحید نسوق اڑولے نشے ہاں ہاگا سڑے با تاسو گمراہ کوئے دا توحید نبی اڑوئے چی دا اللہ پا علم کی دا خبرہ یہ چی دے بخا مخا جہنم تزی دا سی او بدبخت سڑے چی دا اغا متعلق دا فیصلہ شوی چی دے جہنمی دے اغا خو بتاسو گمراہ گئے بل سوک تاسو گمراہ کولے نشے ما انتم نئی تاسو علیہ خلاف دا اللہ نا بفاتنین سو گمراہ کا ان کے گند کیا چول الا مگر من حغ سوک هو صال الجحیم چی دے دندکیدو علی جہنم تا تاسو فرشتو تا نسبت کوئی چی دا اللہ لون دی او دا فرشتو سا عقیدہ دا داغی سا بیان دے وما مننا نیو من فرشتی الا مگر لہو فرشتی لرا مقام معلوم مقام معلوم دے دا عبادت ابن عباس رضی اللہ عنہما فرمائی آسمان کی یو بالش زے ہم دا زنشتے چی علتا فرشتہ موجود نہیں او دا اللہ عبادت نہ کئی سوک پا سجدہ دے سوک پا رکوع دے سوک پا تسبیحاتو دے یو بالش زے دا زنشتے چی علتا فرشتہ دا اللہ عبادت نہ کئی وما مننا الا له مقام معلوم ندے منگ لرا مگر مقام معلوم عبادت دا اللہ وَإِنَّا لَنَحْنُ صَافُونَ او یقینا من خام خا صف بستیو من طولی فرشتی صف کی ولاڑیو وَإِنَّا لَنَحْنُ الْمُسَبِّحُونَ او یقینا خام خا منگا تسبیح ویون کیو وَإِن كَانُوا لَيَقُولُونَ دا بیا وینا دا مشرکانو ذکر دی دا مکی مشرکانو بدا خبر کولا کدا یہودیانو شان دی عیسیانو شان منگتا اللہ سوک نبی راولے گا یا منگتا اللہ خپل کتاب راولے گا نو داغی مقابلہ کی با منگ زیاد منون کیو منگ با مخ کی ایمان راولو منگ با کتاب ہم منو پیغمبر با ہم منو یہودیانو نا عیسیانو نا با زیاد گرندیو او پا دین با عمل کو نو چکل بیا اللہ کتاب راولے گا او پیغمبر راگے نو بیا دا با ایمان دی انکارو وَإِن كَانُوا لَيَقُولُونَ یقیناً وہ دی چیوینا بے کولا لو ان عندنا ذکرا کچرتشی من سراس ذکر پن کتاب من الاولین پخوانو شانتا لکننا عباد اللہ المخلصین نخام خا بندیان بدا اللہ یو مخلصین خالص فکفروا به ندی انکارو کو دا پیغمبر انکاریو کو دا کتاب دا قرآن فسوف یعلمون زرد چپوہ بشی ولقد سبقت کلمتنا لعبادنا المرسلین یقینا راند شوی دا کلمتنا خبر زما یقینا مخی شوی دے حکم زما یعنی دا خبرہ تے شدہ دا ثابت شدہ دا ولقد سبقت کلمتنا یقینا ثابت شوی دے حکم زما
لعبادنا بندیانو زما لرا المرسلین چې پیغمبران دي د پیغمبرانو متعلق چې زما بندیان دي دا حکم فیصله مخکې نه ما کړی دا انهم لهم المنصورون یقینا دوی خامخ امداد کړی شوی دي زب خپل د هر پیغمبر امداد کوم انهم لهم المنصورون یقینا دوی خامخ د دې به امداد کړی شوی وان جندنا لهم الغالبون او یقینا لخر زما خامخ دی به ضروری دی به غالبی فتول عنهم نو پیغمبر مختنا واړه حتا حين تر یو وختا وابصرهم ویني ګور ورتا فسوف يبصرون زرد چې دی به هم ویني